السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو مسلمانانو ورونو، الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي قد جاءکم من الله نور وکتاب مبین یهدی به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقیم. قرآن کریم د الله رب العالمین هغه اخري کتاب دی چې په خپل اخري پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړی دی، او داسې د خیر نه ډک کتاب دی چې د انسان د ژوند هر اړخ ته شامل دی. که موږ تاسو سوچ وکړو د نړۍ په ټولو هیوادونو کې یو قانون لیکل کیږي چې هغې ته ویل کیږي اساسي قانون کنسټیټیوشن، چې د دې اساسي قانون نه وروسته نور ټول قوانین جوړیږي. خو که موږ تاسو بیا په دې اساسي قانونونو کې سوچونه وکړو او فکر پکې وکړو، نو د نړۍ داسې هیواد نشته دی چې د هغې په اساسي قانون کې په لسګونو ځلې تعدیلات او بدلون نه وي راغلی. ځکه 15 کاله مخکې د انسان ضرورت یو شانتي 15 کاله وروسته بدلیږي، 10 کاله وروسته بدلیږي، 20 کاله وروسته بدلیږي. که موږ تاسو وګورو د نن نه 20 کاله مخکې یا 22 کاله مخکې د انټرنیټ د جرمونو کم سوچ هم چا سره نه و، خو 20 کاله وروسته چې انټرنیټ پرمختګ وکړ، انسانانو پرمختګ وکړ، نو داسې یو قسم ته جرمونه پیدا شو چې هغه د انټرنیټ د لارې، د موبایل د لارې، د کمپیوټر د لارې ترسره کیږي. نو دې نه وروسته خلکو بیا هغې دپاره قانون جوړ کړ. خو قرآن کریم داسې کتاب دی چې د نن نه 1400 کاله مخکې الله رب العالمین نازل کړی دی په 23 کالو کې. خو په دې کې داسې یو آیت نشته دی، داسې یو مسله پکې نشته دی چې هغه دی په هر ځای کې یا په هر وخت کې نه عملي کیږي. دا د قرآن کریم ستر اعجاز دی. نو د دې دپاره چې موږ او تاسو د الله رب العالمین د دې د خیر نه ډک کتاب نه استفاده وکړو، په دې باندې ځان پوه کړو، د دې دپاره کوم داسې قدمونه اخیستل پکار دي. داسې د خیر نه ډک کتاب دی چې الله رب العالمین خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د دې په تلاوت باندې امر کوي. الله تعالی فرمایي خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورتل القرآن ترتیلا، د قرآن کریم تلاوت کوه. خو دا د دې دپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې اتباع وکړي. ځکه دا قرآن کریم یوازې د دې دپاره الله رب العالمین نه دی نازل کړی چې موږ او تاسو دا راواخلو او په ښایسته ټوټو او کپړو کې تاو کړو او په تاقچو کې کیږدو او د تبرک دپاره راخلو یا د قسم دپاره راخلو. نه، دا زموږ او ستاسو د ژوند دستور دی، زموږ او ستاسو د ژوند اساسي قانون دی. کله چې موږ تاسو په دې باندې عمل وکړو، زموږ او تاسو دنیا او آخرت به ښایسته وي. که موږ تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د خلفای راشدینو یا د امویانو یا د عباسیانو خلافت ته سوچ وکړو، نو په هغې کې ولې خوښي وه، په هغې کې ولې امن و، په هغې کې ولې سوکالي وه، په هغې کې ولې اسلام سرلوړی و. د هغې اساسي وجه هم دا وه چې هغې په قرآن کریم باندې موږ ولې لګولې وې، په دې باندې عمل کړی و. نو ځکه هغې همیش دپاره بریاوې په نصیب وي، خوښۍ په نصیب وي، هر ځای کې امن و. نن موږ تاسو چې په خپلو کورونو کې په امن نه یاستو، په خپلو کلیو کې په امن نه یو، په خپلو ولایتونو او په خپلو هیوادونو کې په امن نه یو، اساسي وجه دا ده چې موږ تاسو د قرآن کریم نه لري. او دا یوازې نه، څوک چې د قرآن کریم نه مخ واړوي د دنیا ژوند هم تنګ به وي، د غم نه به ډک وي، د فریاد نه به ډک وي، او آخرت به هم برباد وي. الله رب العالمین فرمای ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعما. څوک چې د قرآن کریم نه مخ واړوي، د دې د پوهې نه مخ واړوي، د دې د تلاوت نه مخ واړوي، فإن له معیشة ضنکا، نو د دې انسان ژوند به تنګ وي. د دنیا ساز و سامان، د دنیا اسباب به ورسره ښه ډېر وي، مال به لري، کور به لري، کاروبار به لري، شرکتونه به لري، خو د زړه سکون به نه لري. د زړه سکون به نه لري، نو دې د وجې نه به همیش دپاره په سوچ او غم، فریاد او په کړاوونو کې به وي. فإن له معیشة ضنکا، د دې اساسي وجه هم دا ده چې د قرآن کریم نه به دې مخ اړولی. یوازې دا نه، ونحشره یوم القیامة اعما، د قیامت په ورځ باندې به بیا ړوند راپاڅېږي. ځکه په دنیا کې د خپلې خوښې ژوند تېر کړی د الله رب العالمین چې کوم زموږ ستاسو حقیقي مالک دی، زموږ ستاسو حقیقي خالق دی چې هغې موږ پیدا کړي او دا امر راته هغې کړی دی چې راشي زما
کتاب ولولئ، د دې نه ځان خبر کړئ، په دې باندې عمل وکئ. الله رب العالمین فرمایي په بل ځای کې من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامه حملا. څوک چې د قرآن کریم نه مخ واړوي نو د دنیا ژوند خو به سخت وي، هغې سره من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا، د قیامت په ورځ باندې و بیا ډیر غمونه، ډیر ګناهونه، ډیر فریادونه، ډیر کړاوونه به دې بیا را په اوږو کړي، رابار کړي به دي او دې سره به بیا روان وي. وجه به هم دی چې موږ تاسو په دنیا کې د قرآن کریم نه مخ اړولی دی، په دې باندې موږ عمل نه دی کړی، د دې نه موږ ځان نه دی خبر کړی، د دې تلاوت موږ په خپله نه دی کړی، د بل نه موږ نه دی اورېدلی. دې د وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به الله رب العالمین ته شکایت کوي. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. رسول الله صلی الله علیه وسلم به الله رب العالمین ته وایي چې ای زما ربه، زما قوم، زما ملت قرآن کریم یې پرېښودلی و، د قرآن کریم نه لرې شوي و، قرآن کریم یې شاته غورځولی و. امام ابن القیم رحمه الله د دې معنا کړې ده د قرآن کریم پرېښودل، د قرآن کریم هجران څه ته وایي. د هغې دپاره هغې 5 طریقې ښودلې دي. اول قرآن کریم تلاوت نه کول او نه د بل نه اورېدل. موږ او تاسو ایله دنیا ته تکړی، شپه ورځ د انټرنیټ او د ټولنیزو رسنیو مخې ته ناستې، فیسبوک ګورو، ټویټر ګورو، یوټیوب ګورو، نور ټولنیزې رسنۍ ګورو، په هغې کې په ګنټو ګنټو په هغې کې مصروفه یو، خو قرآن کریم دپاره موږ او تاسو د ورځې 10 دقیقې وخت نه لرو. نو د قرآن کریم تلاوت په خپله نه کول یا د بل نه اورېدل، لکه موبایل شو، کمپیوټر شو، دغه رنګې ګاډي کې اورېدل شو. د دې نه چې کله موږ او تاسو مخ واړو او تلاوت هم نه کوو نو ته پوه شه چې قرآن کریم سره زموږ او ستاسو پرېکون راغلی دی. دویمه طریقه چې امام ابن القیم رحمه الله ذکر کړې ده هغه په قرآن کریم باندې فیصلې نه کول. که زموږ او ستاسو په ټولنو کې، په کلیو کې، په ولسوالیو کې، په ولایتونو کې څه مشکل پیدا شي نو موږ او تاسو منډه وهو، راځئ په پلانکي قانون باندې په جرګو باندې کینو، د پښتنو په جرګو باندې پرېکړې کسې قانون چې هغه د قرآن کریم په خلاف باندې په هغې باندې عمل کول او د قرآن کریم نه مخ اړول، په دې باندې نه عمل کول، دا هم د قرآن کریم په هجران کې راځي. دریم صورت د قرآن کریم پرېښودل، قرآن کریم سره پرېکون کول، هغه دا دی چې په دې باندې موږ او تاسو عمل ونکړو. قرآن کریم کې موږ او تاسو ته الله رب العالمین د توحید امر کوي، د الله د بندګۍ امر کوي، د مانځه د قایمولو امر کوي، د زکات د ورکولو، د مور او پلار سره د ښېګړې، د مشرانو د احترام، په کشرانو باندې د رحم، د نورو انسانانو ته د خیر د رسولو، د ګاونډیانو د خیال ساتلو، حیواناتو سره احسان کولو باندې امر کوي. نو کله چې موږ تاسو په قرآن کریم باندې عمل نه کوو، که هر څومره تلاوت یې کوو نو دا هم د قرآن کریم په هجران او د قرآن کریم په پرېښودلو کې راځي. او څلورم صورت چې هغه امام ابن القیم رحمه الله ذکر کړی دی د قرآن کریم د پرېښودلو او د هغې سره د هجران هغې باندې علاج نه کول. دا ګوره ډیره یو اساسي او بنسټیزه خبره ده. قرآن کریم د دې تلاوت به کوو، په دې باندې به عمل کوو، خپلې پرېکړې به په دې باندې کوو، خو د قرآن کریم باندې به خپل شفا او په دې باندې به خپل علاج کوو. د هغې طریقه څنګه ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې طریقه موږ او تاسو ته ښودلې ده. په هغې باندې موږ ځان دمو. د هر ځای نه زموږ او ستاسو رواني ناروغۍ، هر یو انسان په موږ او تاسو کې تنګ دی، خفه دی، د زړه وسوسې دي ورسره. د هغې اساسي وجه هم دا ده چې موږ او تاسو خپل علاج او تداوي په قرآن کریم باندې نه کوو. ډاکټرانو پسې ګرځو، بهر ملکونو ته سفرونه کوو، خو زموږ او ستاسو ډېرې ناروغۍ، زموږ او ستاسو ډېر کړاوونه، ډېر مشکلات هغه په قرآن کریم سره حل کېږي. ډېر نه بلکې ټول، ځکه چې الله رب العالمین په دې کې زموږ او ستاسو لپاره هدایت او زموږ او ستاسو لپاره شفا په دې کې کېښودلې ده. او پنځم او اخري شکل او صورت د قرآن کریم د پرېښودلو هغه دا دی چې په دې کې موږ او تاسو سوچ نه کوو. د قرآن کریم تدبر، د قرآن کریم فهم دا د موږ او تاسو نه بالکل پاتې دی. او د دې وجه اساسي هم دا ده چې موږ او تاسو په ګناهونو کې مصروفه یو، په ګناهونو کې ډوب یو.
شپه ورځ د خلکو غیبتونه کو، شپه ورځ خلکو پسې بد رد ویو، شپه ورځ په انټرنیټونو په خپل کاروبارونو کې لګیو. یو انسان چې کله په دنیا کې داسې مصروف شي، قرآن کریم ته به هغه څه وخت پیدا کړي، په قرآن کریم باندې به هغه ځان څنګه پوهېږي، په قرآن کریم کې به هغه سوچ څنګه وکړي، د قرآن کریم په ترجمه او تفسیر باندې به هغه ځان څنګه پوهېږي. د دې د وجې نه مسلمانانو ورونو، الله موږ او تاسو ته نن وخت راکړی دی او الحمدلله الحمدلله قرآن کریم ډېر زیات آسان دی. د نړۍ داسې ژبه نشته دی چې په هغې کې د قرآن کریم ترجمه زموږ او تاسو مخې ته نه وي پرته. په موبایل کې هم کتلی شو، په کمپیوټر کې هم کتلی شو، په کتابونو کې هم ترجمه او تفسیر پیدا کولی شو. نو په ځای د دې چې خپل عمرونه یوازې په لهو لعب او په دې دنیا کې تیر کو، د دې دنیا نه داسې خوندونه والو چې موږ او تاسو نه قرآن کریم پاتې، نو سبا ډېره سخته ورځ ده، یوم تبل السرائر. سبا بس موږ او تاسو پټ رازونه به راښکاره شي، د الله رب العالمین مخې ته به ودرېږو. صحیح حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لن تزول قدم عبد یوم القیامة حتى يسأل عن 4. د قیامت په ورځ به هیڅ یو انسان د خپل ځای نه قدم نشي خوځولی مخکې د دې نه چې د 4 شیانو په باره کې ترېنه پوښتنه ونه شي. په هغې کې یو سوال دا دی وعن عمره فيما افناه. 40 کاله، 50 کاله، 80 کاله عمر مې درکړی و، الله رب العالمین به درته وایي چې په څه کې دې تېر کړی و. نو هلته بیا زموږ ستاسو دا پلمه بیا کار نه ورکوي چې موږ ویو ولا ما په فیسبوک کې تېر کړی و، په یوټیوب کې مې تېر کړی و، په دې مې تېر کړی و، په دې مې تېر کړی و. ګوره که موږ تاسو قرآن کریم ته وخت ورکو، په الله مې دې قسم چې زموږ ستاسو ژوند به ښه شي، زموږ ستاسو مشکلات به حل شي، زموږ ستاسو په ژوند کې به برکت راشي، زموږ ستاسو خوښي به په زړه کې پیدا شي، په ټولنه کې به زموږ ستاسو امن راشي. خو که موږ تاسو قرآن کریم ته وخت ورکو، په دې باندې عمل وکړو، الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د قرآن کریم تلاوت، په هغې باندې عمل کول، په هغې باندې ځان پوه کول، د قرآن کریم نور خلکو ته تعلیم ورکول، په دې باندې خپلې پرېکړې کول، د قرآن کریم صحیح احترام کول. د دې توفیق د الله رب العالمین موږ او تاسو ته راکړي او الله رب العالمین دې زموږ په زړونو کې د قرآن کریم مینه محبت پیدا کړي.